أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټول تازه په خپل چینل کې خوش آمدید ویم. مونږ شروع کړو د کلاس پیپ ساينس او د کې 15 چپټر اپلوډ شو. اوس مونږ شروع کوو چپټر نمبر 6 لایټ اینڈ ساوند. په دې چپټر کې به مونږ د دوه سیزونو په باره کې بحث کوو، یو د لایټ او بل د ساوند. لایټ لایټ مطلب دی رڼا او ساوند مطلب دی आवाज. نو د دې ځای نه سټارټ اخلو. د پس لاین ته ګورئ، د بیوټي ښایسته، انفیسینیشن دلکش نظارې اپ اور یونیورس زمونږ د دې دنیا، زمونږ د دې کائنات is because of sunlight. در چا د لاسه ده؟ د ښایست او د دلکشي د زړه راښکونکي نظارې د نور د رڼا د وجې نه ده. our day start، زمونږ ورځ شروع کیږي with the rising of the sun، د نور د راختو سره. we can see مونږ لینو objects سیزونه around us زمونږ نه غیر چاپیره due to light. د چا د لاسه؟ due to its light، د دې نور د دې رڼا د وجې نه. بیا وایي چې sun stars، sun and star نور او ستوري are the natural source of light. دا قدرتي ذریعې دي د څه؟ د رڼا. all forms of life، د ژوند چې څومره حالات دي on the earth په ځمکه باندې is due to light of the sun. د ژوند چې دی نو څه قسمه ژوند چې دی، که هغه بوټي دي، که هغه ځناور دي، هغه د دې رڼا د وجې نه څه دي؟ هغه موجود دي. have you ever thought، تاسو وایي چېرته سوچ کړی دی what would have been، چې څه چل به شوی وی the situation without the sun، څه حالات به وي بغیر د نور نه. نو بیا وایي چې nothing including human beings، هیڅ چیز هم نه، و انسانان هم، دغه شانې برډز مرغۍ، ځناور، ویجیټیشن بوټي، ګلونه او دغه شانې فروټس would have been existed، هیڅ شی به نه وي. وایي sometime electricity supplied is disrupted at night، وایي بعضې ټایم کې بجلي چې دی نو هغې سپلایي چې ده نو هغه خرابه شي د شپې. the darkness spread over all the things، نو توره تیاره خوره شي په ټولو څیزونو. we then use، نو بیا موږ څه چل کوو؟ use artificial source of light، مصنوعي ذریعې استعمالو د رڼا. can you name some of the such sources of light، وایي تاسو یو څو مصنوعي ذریعې ښودی شئ؟ بلکل، لکه فار اگزامپل زموږ سره بلب شو، لاټین شو، شمع شوه، د مصنوعي ذریعې دي د څه؟ د رڼا. do you know ته راشئ. light is a form of energy، دا یاد کړئ ښه، MCQs پتر. رڼا چې ده نو دا د انرژۍ یو حالات دی. the plants prepare their food using sunlight، بوټي چې کومه دي دا تیاری خپل خوراک د چا د لاسه؟ د نور د رڼا د لاسه. بیا interesting information very important MCQs. څه وایي چې speed of light is fastest in this universe، د ټول نه تیز چې کومه سپیډ دی هغه د رڼا سپیډ دی په دنیا کې. light travel 3 लाख کیلومیټر in 1 second in air or vacuum، دا بار بار ریپیټ کیږي چې دا زموږ سره څومره سفر کوي؟ 3 लाख کیلومیټر لاره وایي په څو کې؟ په 1 سیکنډ کې دا دومره لاره وایي. the moon is not a natural source of light، دا سپوږمۍ چې کومه دی دا اصل کې دا یو قدرتي ذریعه د لایټ نه ده. why it look like bright، دا ولې چې دی نو دا سپینه ښکاري؟ دا اصل کې د سن چې کومه رڼا ده هغه په دې باندې لګي او هغه د وجې نه دا ښکاري. لومینیس ابجیکټ دی کې لږ تاسو دلته سوچ وکئ. د لومینیس ابجیکټ څه ته وایي؟ هر هغه څیز چې هغه څه کوي؟ رڼا خارجوي، نو هغې ته څه وایي؟ لومینیس. او کوم چې رڼا نه خارجوي نو هغې ته موږ څه وایو؟ نان لومینیس. luminous and non-luminous object. luminous and non-luminous object څه ته وایي؟ the object which emit light، هر هغه څیز چې هغه رڼا خارجوي are called luminous object، هغې ته luminous وایي. او non-luminous object هغه دي چې کله په هغې باندې ته رڼا واچې او هغه راوتمبېږي نو هله به ته وینې.
یعنې یو رڼا کوونکي څیزونه دي، یو داسې چې هغه رڼا نه کوي. دلته یو انټرسټینګ انفارمیشن هم ورکړی دی. فایرفلای او دغه شان یو څو سمندري مایان چې دي emit light due to some chemical reaction. د دې پورې باډۍ کې دننه څه ریاکشن کېږي، د هغې د وجې نه دا رڼا خارجوي. اوس دلته یې ورکړل دي چې تاسو ولیکئ چې دا لومینیس دی که نان لومینیس دی. نو ګورئ دا کورسۍ نان لومینیس ده، د سپوږمۍ دا زموږ سره لومینیس ده، د شپې خو رڼا ورکوي که نه. د انسان چې دی دا نان لومینیس دی، دا هم نان لومینیس دی، دا لومینیس دی، دا هم لومینیس دی او دا هم لومینیس دی. دې پسې next interesting information څه دي؟ The light from the sun reach on the earth after 8 minutes, whereas the light reflected from the moon reach us in 1.5 second. The light from the sun reach on the earth after 8 minutes. رڼا د نور نه هغه رارسي ځمکې ته په 8 منټو کې. whereas the light reflected from the moon reach us in 1.5 second. او په سپوږمۍ باندې څه کېږي چې کله دا رڼا ولګي نو دا بیا موږ ته راوتمبېږي راشي په څو سیکنډ کې؟ 1.5 سیکنډ کې. اوس دې پسې دی ټرانسپیرنسي څه ته وایي، اوفیک سبسټانس څه ته وایي، او ټرانسلوکینټ ابجیکټ څه ته وایي. transparent, opaque and translucent object, which there are many types of non-luminous object. وی مختلف قسمه non-luminous object کم چې رڼا نه کوي. Do all objects reflect light or some of them allow light to pass through them. وی آیا ټول څیزونه چې هغه رڼا راتمبوي که نه څه داسې څیزونه هم دي چې هغې باندې رڼا ولګي نو هغه پاس کوي. Let us explore these objects by an activity. راځئ چې په یو سرګرمۍ سره دا وکړو. وایي چې place a glass full of water on the table. وایي کېږدئ یو ګیلاس چې هغه ډک وي د اوبو نه on the table په یو ټیبل باندې in a dark room په توره تیارې والا کمره کې. through واچوئ په دې باندې ټارچ لایټ د ټارچ رڼا پې ولګوئ on its one side د دې په یو سایډ باندې. صحیح شوه؟ as shown in the figure څنګه چې په دې فګر کې شو دي. بیا وایي observe other side of the glass. اوس اخوا سایډ ته وګورئ دې سایډ ته. has all the light pass through the water. آیا رڼا د دې نه پاس شوه؟ وایي can you clearly cross the glass containing water. تاسو وینئ دا اوبه صفا نو بالکل د دې نه اوبه پاس شوې. نو هر هغه څیز چې د هغې نه څه پاس کېږي رڼا مکمل پاس کېږي هغې ته ټرانسپیرنټ وایي. هغې ته څه وایي؟ ټرانسپیرنټ. اوس دې بل ته غوږ کړئ. now fill the glass with milk. اوس په دغه ګلاس کې شوده واچوئ. repeat the step 1. هغه کار بیا دوباره وکئ. what is your observation now. اوس تاسو څه مشاهدات دي؟ has all the light passed through the glass containing milk. آیا ټوله رڼا د دې نه پاس شوه؟ نه د دې نه پاس نه شوه. نو this is substance ته موږ وایو translucent یا translucent. next بیا خیرې څه وکئ. وایي چې now through torch on one side of a cardboard or a book. وایي اوس چې کار وکړئ چې یو کتاب راوالئ په هغې باندې رڼا ولګوئ. does allow light to pass through. آیا د دې نه رڼا پاس کېږي؟ can you see across the cardboard. آیا تاسو چې کومه ګته ده د دې ګتې اخوا سایډ ته تاسو صحیح نه نو this is substance ته څه وایي؟ اوپیک. نو درې قسمه سبسټانس شو. ټرانسپیرنټ هر هغه څیز ته وایي چې رڼا ترې پاس کېږي. ټرانسلوسنټ داسې چې د هغې نه هاف پاس کېږي هاف ترې نه پاس کېږي، نیم پاس کېږي نیم نه پاس کېږي. اوپیک هغې ته وایي چې د هغې نه بیخي نه پاس کېږي. نو اوس یې د دې ایکسپلینیشن یې کړی. ایکسپلینیشن داسې دی چې the objects through which light can pass completely are called transparent. هر هغه څیز چې هغې نه مکمل رڼا پاس کېږي ته ټرانسپیرنټ وایي. we can see clearly across them. د هغې چې دی مونږ اخوا دېخوا هر څیز اینو. the objects through which light can pass partially هغه هغه څیز چې د هغې نه رڼا پاس کېږي هاف هغې ته translucent object وایي. we cannot see clearly through them. نو په هغې کې دننه چې کومه څیزونه مونږ هغه اسانه نه وینو یا اخوا چې کومه څیزونه هغه نه وینو. we can see only a faint image of the object. اوکې صرف او صرف مونږ د یو څیز معمولي غوندې تصویر پکې اخوا وینو. the object which do not allow light to pass through them are opaque object. کومه څیز چې هغه رڼا نه پاس کوي نو هغې ته مونږ اوپیک وایو او we cannot see across them. اخوا ترې هغې نه مکمل مونږ هېڅ څیز نه وینو. دې پسې بیا نیکسټ
دا یو پوینټ ورکړی دا لږ ایکسپلین کوم ګورئ. we can see only a paint image of the object. اوس د دغې تصویر چې که چېرته تاسو وینئ که نه نو دا به تاسو ته خړ غوندې ښکاري. paint image mean خړ. identified transparent translucent and opaque object. نو ګلاس یې ورکړي نو دا خو زموږ سره ټرانسپیرنټ دي. ډور دا اوفیک دی. وینډو فین دا زموږ سره څه دی ټرانسپیرنټ دی. ښه نیکسټ که تاسو وګورئ دلته زموږ سره دا بریک وال چې دی دا زموږ سره څه دی اوپیک دی. دا ټرانسپیرنټ دی. دا ټرانسلوسنټ دی. دا شاندې د دې نه علاوه دا پلاستیک شیټ دی. نو پلاستیک شیټ زموږ سره دې نه زموږ سره مطلب مکمل نه خو خړ غوندې تصویر ته اخوا اوړي. دا ټرانسلوسنټ شو. دغه شاندې آیرن شیټ دا زموږ سره دا کم دغه چې ټیم چې دی نو دا زموږ سره اوپیک دی. پلاستیک باټل لایټ د دې نه څه نه څه پاس کېږي نو دا زموږ سره ټرانسلوسنټ دی. بهرحال دا تاسو په دې باندې بیا یو تاسو چیک کولی شئ. نیکسټ وایي چې interesting information کې چې the sailors use light signal for communication before the invention of telephone or radio. سیلر دغه ته وایي ملاح نه ملاح څوک چې کشتۍ او د دې سمندر کې د سفر یې کوي دې ته ملاح وایي کشتۍ چلوي. وایي دې ملاحانو به څه کول دوی به داسې کار کول چې د رڼا سیګنلې به یې استعمالولې د څه لپاره د خبرو اترو دپاره. بیفور د انوینشن اف ټلیفون اور ریډیو مخکې د څه نه چې کله ټلیفون نه وسا شوی بل ریډیو نه وسا شوی. د لایټ فرام د سن reach us after passing through air atmosphere. وایي د انور چې کومه رڼا ده دا رارسي موږ ته کله چې دا راپاشي دلته د هوا د یو څادر نه او د هغه څادر نوم څه دی اټماسفیر. صحیح شوه. it is is air transparent or translucent. د هوا چې ده دا ټرانسپیرنټ ده که نه ټرانسلوشن ده ډیفینټلی دا زموږ سره سره ټرانسپیرنټ ده رڼا ترې راپاس کېږي. بل د رڼا یو داسې صلاحیت دی چې دا زموږ سره لایټ ټریول ان سټریټ لاین دا په سیده لار چې دی سفر کوي. نو وایي چل وکړئ اکټیویټي کې وایي ټیک 3 آیډنټیکل هارډ کارډبورډ واخلئ 3 یو شانتي سختو ګتې والا کورونه. make holes in all of them په دې کې سوري ساز کوي at the same position په یو ځای باندې. place them vertically on the table دا داسې په سیدایي سره کېدی په یو ټیبل باندې څنګه چې په دې فګر کې شو دی. بیا څه وکړئ place a lighted candle یو بل کړی شوي شمع ولګوئ on the outside of first cardboard په بهر سایډ په اولني کاربورډ باندې یعنې د دې خواته په اولني کاربورډ سره یې ولګوئ. adjust their position د دیو چې کومه پوزیشن دی د دې سورو دا ټوټل څه کوي سیم کوي یا دا داسې پوزیشن باندې ولګوئ چې د دې نه د رڼا په دې سورو کې راشي. the candle will be visible only when all the holes and candle flame are in one straight line. وایي دا شمع چې ده دا به تا ته ښکاري only when all the holes and candle flame are in one straight line کله چې دا ټول څیزونه په یو ترتیب سره ښودی شوي. can you see the candle flame from the hole of the last cardboard. وایي تاسو وینئ کینډل چې کومه بل کړی شوې ده شمع چې کومه بل کړی شوي from the hole of the last cardboard د دې اخري ځګې نه. وایي now displace one of the cardboard slightly. اوس داسې کار وکړئ چې یو ترې معمولي څه کوي هغه لږ وخوځوئ باره کته کوي. try to see the candle again through the holes بیا وینئ can you see the candle now اوس به وینئ نو اوس به نه وینو. what inference do you draw from your observation د دې نه تاسو څه نتیجه واخیسته د دې نه موږ دا نتیجه واخیسته چې دا رڼا چې کومه دی دا په سیده لاین کې ځي. اوکې formation of shadow سایه څنګه سازېږي. you have observed that light travel in a straight line تاسو وکتل چې رڼا ځي په یو سیده لاین کې. نو بیا څه وایي have you ever thought تاسو چېرته سوچ کړی what happen when a non transparent object come in the path of light چې کله یو داسې څیز چې د هغې نه رڼا نه پاس کېږي هغه راشي د رڼا په لار کې نو بیا به څه چل کېږي
let us investigate by an experiment. راځئ چې یو تجربه وکړو. نو ګورئ place a torch or candle on a table near a wall in a room. وای کېدئ یو ټارچ یا یو کینډل on a table په یو ټیبل باندې خوا ټیبل به چېرته وي near a wall in a room یو دیوار ته به هغه نږدې وي. بیا څه وایي place your hand in between the wall and the light. دا رڼا چې کومه ده او دلته چې کومه دیوار دی په دې باندې د دې پرې منځ کې د رڼا په منځ کې خپل لاس ونیسئ. as shown in the figure څنګه چې په دې فیګر کې شور شوی دی. what do you see on the wall. نو تاسو په دې دیوار باندې څه وینئ په دیوار باندې به موږ د دې سایه وینو. bring your head near the candle. دا لاس چې دی دا نږدې راوړئ. is there any change in the size of the shadow. څه فرق پکې راځي بالکل فرق پکې راځي. ګورئ چې کله زموږ سره دا نږدې راوړو نو تصویر دلته غټیږي او کله چې دا دې نه لرې کوو نو تصویر وړوکی کېږي. بیا څه وایي place your hand away from the candle. ویسئ خپل لاس لرې د دې کینډل نه and observe the shadow. دا تصویر وینئ on the wall په دې دیوار باندې. is it smaller or bigger than before. دا وړوکی یا غټ شو. what inference do you draw from the observation. د دې نه تاسو څه نتیجه واخیسته. د دې نه موږ دا نتیجه واخیسته چې فار ایگزامپل دا لاس موږ دلته نیولی نو د دې نه خو رڼا نه پاس کېږي نو د دې په اخوا سایډ باندې سایه راځي. سایه when a non-transparent object block the path of light. کله چې یو داسې څیز وي چې د هغې نه رڼا نه پاس کېږي او هغه بلاک کړي لاره د چا د یو لایټ. a shadow of the object is formed. نو تصویر سازیږي سایه سازیږي د دې. shadow is similar in shape of the object. و shadow چې کومه سایه چې دی دا یو شانتي په شکل کې د دقه څیزه کوم څیز چې سایه سازه شوي هغه د هغې په شانتي and is made in opposite direction of the source of light. خو دا صحیح په opposite direction کې. when object is nearer to source of light. کله چې یو څیز نږدې وي د source of light ته د ذریعې ته نږدې وي بلب ته نږدې وي ستا لاس دغه شان وي د کینډل ته ټارچ نه نږدې وي نو بیا څه چل کېږي د دې تصویر غټ وي د دې شیډو غټ وي. when an object is greater distance. کله چې دا لرې وي from the source of light د دغه رڼا د ذریعې نه its shadow becomes smaller. نو دا وړوکی شي. home activity دا دی چې using both hands make shadow looking like various shapes of the birds. مختلف شکلونه یعنی تاسو داسې کار وکئ چې په خپل دواړو لاسونو باندې په هغې باندې مختلف څه ساز کئ سایهګانې او هغه سایهګانې به سر په شانتي د مرغو په شکل کې سازي کوي نو سازیږي. اوکې نیکسټ ریفلیکشن اف لایټ څه ته وایي. نو کله چې په یو داسې څیز باندې رڼا ولګي چې دغه رڼا د هغې نه پاس کېږي دا به بیا ډیفینټلی راتنبي کړي نو داسې څیز ته موږ څه وایو ریفلیکشن. خو هغه څیز به پاله شي. صحیح شوه. نو وایي چې the bouncing back of light from a non-transparent surface is called reflection. let us investigate which surface reflect more and which type of surface reflect less. اوس راځئ چې وایي وګورو چې کومه څیز چې ده دا رڼا ډېره راتنبوي او کومه څیز دا رڼا کمه راتنبوي. نو وایي چې اکټیویټي به څه چل وکړئ. when you see the sun setting as it is really present on the horizon. activity 6.7 دا point to wonder د دې مطلب دا دی چې when you see the sun setting کله چې تاسو دا وینئ په څه کې مطلب د انور په ډوبېدو په ټایم کې is it really present on the horizon. نو دا وایي په دې کنارو کې نو بالکل صحیح شوه. activity 6.7 وایي چې through torch light on a mirror or shining steel. وایي واچوئ رڼا په یو شیشه یا په یو پړقېدونکي وسپنه باندې سټیل فلیټ په یو سټیل فلیټ باندې دا ولګوئ in a dark room په یو توره کمره کې as shown in the figure څنګه چې په دې فیګر کې شو دی. یو سټیل فلیټ به راولي د سټیل یو فلیټ به راولي صحیح شوه یا یو شیشه به راولي په دې به رڼا ولګي. observe the light falling on the nearby wall after bouncing up from the mirror. نو وایي وګورئ
رڼا observe the light falling وګورئ هغه رڼا چې هغه لګېدل ده پرېوتې ده on the nearby wall په نږدې دیوار باندې after bouncing up the mirror کله چې دا راتمبېدل له څه نه د دې mirror نه یا د دې سټیل پلیټ نه یا د دې عین نه. Now repeat the same procedure by throwing the light on dull cardboard. اوس چې چل وکئ واچوئ څه شی واچوئ څه شی نو په څه باندې لایټ آن ډل کارډبورډ مطلب یو خراب ګته باندې دا واچوئ نو څه چل به وشي what do you observe تاسو به څه observe کوئ څه مشاهده به وکئ is the light falling on wall same in both cases آیا دا رڼا چې کومه ده نو دا زموږ سره په دې دیوار چې کومه سازیږي آیا دا یو شانتي ده نه یو شانتي بالکل نه ده نو دا بر چې کومه څیز دا مینو دا سافټ دا نرم او بل دا چې د پالش وو او دا لاندې دا سخت وي او دا چې دی نو زموږ سره زیږوالی دی په دې کې سافټنس نشته نو دا بر نه صحیح رڼا راتمبېده او د دې لاندې نه صحیح نه راتمبېږي you must have seen تاسو به دا لیدلي that more light is reflected from a smooth چې ښه رڼا راتمبېږي د یو smooth څه مطلب هموار شاینینګ سرفیس پړقېدونکي سرفیس نه دین ډل سرفیس د زیږ او خراب سرفیس په نسبت باندې. Point to ponder why do we see the image of a nearby tree or building in a lake ولې مونږه چې د یو بیلډینګ یا د یوې ونې تصویر وینو په یو جیل کې ریفلیکشن شوی دی. The light is not reflected by a dark surface رڼا چې دی نه راتمبېږي د یو ډارک سرفیس نه. How can we read the dark print on a book څنګه چې دی مونږ څه کوو ریډ کوو دغه تور چې کومه څیز دی تور کلر والا پرنټ په یو کتاب کې نو اصل کې چې کوم ځای کې سپین څیزي نو هغه سپین څیز چې کومه دی هغه دا ټول رنګونه څه کوي راتمبئ او کوم څیز چې تور وي نو هغه دا ټول څیزونه څه کوي هغه جذب کوي. اوس خبره د کتاب شوه نو اوس په دې کې مین وجه دا دی چې ګوره دلته د کنټراست خبره ده. کنټراست څه ته وایي لکه فار ایگزامپل تور او سپینه نو دا کتاب خو سپین دی خو لیکل پې تور دي نو د دې تبدیلۍ د وجې نه مونږ لیکلي نو په دې پسې دویمه حصه د دې چپټر د ساوند لیټس ریډ ساوند